د کهانې شروعات کیږي د 1950 نه، کله چې د گاډو یو فیکټری کې گاډي تیاریږي، خو په هغه گاډو کې یو سور رنگ کې گاډي ډیر خاص وي. کله چې یو انجینیر د هغه گاډي انجن چیک کولو دپاره د هغه گاډي بانټ کولو کی، نو د دې گاډي بانټ د په لاس په خپله رابند شي، دې سره د هغه لاس ډیر زخمی شي. دی بیا هغه انجینیر ډاکټر له بوزي او د هغې نه پس یو بل مکینک هغه گاډي چیک کولو له راشي. کله چې هغه گاډي کې کینی، نو د هغه د سیګرټ هغه ایره په هغه سیټ باندې وغورځېږي. خیر بیا یو څو ګنټې تیرې شي او د ډیوټۍ ټایم ختم شي. ټول مزدوران خپل خپل کورونو ته رواني، خو بیا دا سوپروایزر وویني چې د دې سور ګاډي هیډ لایټس اوس هم کولو دي. هغه چې څنګه د دې ګاډي دروازه کولو کی، نو د هغې نه د هغه مکینک لاش راوغورځېږي. د دې خبرې اوس 13 کاله شوي. بیا موږ یو ډینس نومې سټوډنټ وینو، کم چې په خپل ګاډي کې د ارني نومې هلک کور ته راشي. ارني ډیر ساده پړایه والا هلک، د ده او د ډینس سوچ ډیر بدلي، خو بیا هم د دې ملګرتیا جوړه شوي. نن د دې په سکول کې لومبی ورځي، سکول ته چې لاړ شي، نو هلته دې لوکر نه نوي کتابونه راواخلي. دغه ټایم د دې نظر په یو لی نومې جینۍ باندې پریوځي. د هغې حسن د سکول ټول هلکان لیوني کړي. بیا چې ډینس او ارني کور ته رواني، نو ارني په لاره د یو کور مخې ته یو ګاډي ویني. نو هغه ډینس ته وایي ته ودرېږه. هغې چې ګاډي له خواله راشي، نو هغه یو پخواني سور رنګ کې ګاډي وي، کم چې موږ د کهانې په شروعات کې ووینو. خو 13 کاله پس دا ګاډي ډېر کباړي شوي. ارني د دې خبرې پروا ونه کي او د هغه دا ګاډي ډېر زیات خوښ شي. بیا دغه ټایم د هغه ګاډي مالک جورج هم راشي او هغه دې ته ووایي چې د دې ګاډي نوم کرسټین دی او دا د ده د رور ګاډی دی، کم چې یو څو هفتې مخکې مړ شوی دی. اصل کې دا بوډا هم د دې ګاډي نه زر تر زره ځان خلاصول غواړي، نو په دې وجه یې دې هلک له ډېر ارزان ورکي. ډینس دې ملګري ته وایي چې ته په دې کباړي ګاډي څه کې، چېرته بل واخله. خو ارني بغیر څه سوچ نه هغه ګاډی واخلي. بیا چې ماښام دې کور ته راشي، نو ارني خپل مور او پلار ته د هغه ګاډي باره کې ووایي. نو په دې خبره یې مور ډېر زیات بېعزته کي، خو ارني هم هغې سره په ضد شي، ولې چې دا ګاډی هغه په خپلو پیسو اخیستي. نو بیا ورته دا مور وایي چې دا ګاډی به کم از کم دې کور کې نه ودرېږي. نو ارني خپل ملګري سره شي او هغه ګاډی یو پرایویټ ګیراج ته بوځي. دلته د ګیراج مالک ویل سره میلو شي، کم چې 1 نمبر بې خونده انسان یي. خو هغه بیا هم د ارني ګاډی په خپل ګیراج کې پرېږدي. په لاره بیا ډینس ارني ته وایي چې تا دومره کباړي او بیکاره ګاډی ولې چونو کو. نو په دې خبره ارني ده ته وایي چې دا ګاډی ما نه دی چونو کړی، بلکې دې ګاډی زه چونو کړم. په بله ورځ ډینس په سکول کې د ارني انتظار کوي، خو چې ډېر ساعت پس ارني را نه شي، نو دی هغه پسې وګرځي. بیا دې وویني چې بډې نومې هلک په ارني پسې نښتې وي او هغه تنګی. دا بډې نومې هلک چې ډینس ویني، نو ارني له دیکه ورکي او بیا د هغه په چشمو باندې خپې هم کیدي. نو په دې خبره ډینس غوسه شي او هغې سره لاندې وځي. دغه ټایم کې یو ټیچر راشي او د دې دا جګړه ختمه کي. نو د ارني ورته وایي چې بډې ما پسې چاقو راغستی و. دا ټیچر بډې ته وایي چې جیب خالي که. نو بډې هم هغه چاقو د جیبه روغ کي. نو دا ټیچر ورته غوسه شي او دې بډې اپس ته ولیږي. د هغې نه پس بډې سکول نه خارج شي. دغه شان یو څو هفتې تېرې شي، نو ارني په هغه ګاډي پسې نښتې وي او هغه سموي. د ګیراج دا مالک ارني ته وایي چې ته ما سره کار کوه او د دې بدله کې ته زما ګیراج کې خپل ګاډی سموه. ارني هغه ته ها وکي او بیا ورځ او شپه خپل ګاډي ټیکولو کې ونښلي. د ګاډي ټیکولو دوران کې د ده دې ګاډي سره یو عجیبه مینه پیدا شي. بیا یو ماسخوتن ډینس راشي په ارني پسې، ولې چې دې ډېرې ورځې نه میلو شوې. ډینس وویني چې ارني ډېر زیات بدل شوی دی، هغه بغیر چشمو سټایلش کپړو کې ګرځېدو. هغه ډینس سره ډېرې خبرې مو نه کي او ګیراج طرف ته روان شي. مور یې رامنیم کي، خو هغه بیا هم لاړ شي ګیراج ته. بیا یې دا مور دې ملګري ته هم ووایي چې زه د خپل زوی او د هغه ګاډي باره کې ډېره پریشانه یم، ولې چې هغې ته پته لګېدلي چې د دې ګاډي د روستي مالک هم دې ګاډي کې ساه بنده شوې وه او هغه پکې مړ شوی و. په سبا ډینس راشي هم هغه جورج بابا پسې. نو هغه ورته د خپل رور پوره کیسه وکي چې کله زما رور دا ګاډی واغستو، نو هغه په دې ګاډي پسې سم پاګلو، هم په دې ګاډي کې د هغه ښځه او لور هم مړه شوي و. او بیا پته نشته چې زما د رور د مرګ نه پس دا ګاډی څنګه زما د کور مخې ته راغی او ودرېدو. دې خبرو سره ډینس ډېر زیات ویریږي. خیر هغه بیا د شپې ګیراج ته هغه ګاډي لیدو له راشي. هغه چې د ګاډي دروازه کولاولو کوشش وکړي، نو د ګاډي ریډیو په خپله اون شي. بس ډینس د یرې هلته نه وتښتي. په سبا باندې ډینس په سکول کې د فوټبال میچ کوي، نو دې کې ارني په خپل ګاډي کې هلته راشي. هغه خپل ګاډی بالکل لش پش کړی وي. د ګاډي لیدو سره هغه بډي هلک هم ډېر حیرانه شي. خو دې خوا هغه ښایسته جینۍ لی هم د ګاډي نه راکوزه شي. ډینس چې ارني سره دا جینۍ ویني، نو ډېره غوسه ورله ورشي او بیا ته مقابله هم نه کیږي. نو گیم دوران کې یو پلیر دله دیکه ورکي، نو دې ځمکې له راشي او ډېر زخمي شي او بېهوشه شي. چې کله هوش کې راشي، نو دی یو هسپتال کې پروتي او ارني د ده ملاقات له راغلي. ته ډېر حیرانه یي چې زما دا ملګری څنګه یکدم بدل شو، چېرته ساده باده هلک او چېرته دومره خود اعتماد هلک. خیر ارني هلته نه ډېر زر لاړ شي او بیا د شپې دې هغه جینۍ سره ګاډي کې ناستې خبرې کوي چې دې کې د ګاډي وایپر خراب شي.
ارنی ویپر ټیکولو له بهر وځي نو یکدم د ګاډي ریډیو په خپله چالو شي د هغې نه پس د ډیشبورډ نه تیزه رڼا شروع شي او څوک دا جینۍ د مرۍ نه راونیسي د هغې ساه بنده شي نو ارنی چې څنګه هغې پسې ګاډي ته خیجي نو ګاډي د دننه نه لاک شي هغه د پریشانۍ نه د ګاډي کلاولو کوشش کوي خو ګاډي نه کولاویږي دې خوا دا لی جینۍ بس مړه کېدو والی چې کوشش وکړي او هغه ګاډي د دننه نه کولو کي نو دغه ټایم یو سړی رامنډه کي او دا جینۍ د ګاډي نه راخکي خو ارنی له په دې ډېره غوسه ورشي او هغه په دې سړي پسې راشي خو دې سړي د دې جینۍ مدد کو او د هغې د مرۍ نه یې هغه نښتې نوړۍ روباسله نو بس هغه معامله په هغه ځای ختمه شي بیا ارنی دا جینۍ خپل کور ته راولي دا جینۍ د ګاډي نه راکوزه شي او خپل کور ته رامنډه کي او هغه ارنی ته وایي چې ما سره به نور ګپ نه لګې ارنی ترې معافي غواړي خو د دې جینۍ ذهن کې دا خبره ناسته وي چې دې ګاډي زما د وژلو کوشش وکړو ولې چې دا ګاډی ما تا سره نه برداشت کوي چې کله زه تا سره دې ګاډي کې ناسته یم نو څه ناسم مسله جوړیږي خیر ارنی دا جینۍ راضا کی او ورته وایي چې سار به ګپ لګو بیا چې ارنی ګاډي کې کینی نو ګاډي سټارټ کیږي نه نو ارنی دې ګاډي سره خبرې شروع کی او ورته وایي چې تا دې جینۍ سره څه وکړل په هغې ما ته اړو افسوس نشته او زما خو تا سره مینه ده د هغې نه پس چې دې چابي تو کی نو ګاډی یکدم سټارټ شي بیا هغه دا ګاډی ګیراج ته بوځي او هلته یې ودرئ او خپل کور ته لاړ شي خو دغه ټایم بډي او د هغه ملګري هغه ګاډي پسې ګیراج ته راشي هغې سره لرګي او سوباړې وي بس هغې په دې ګاډي راکیدي او هغه ټول ګاډي تباه کي بیا په بله ورځ ارنی د جینۍ پسې راغلي نو دې دواړه ګیراج ته راشي ولې چې ارنی خپله بټوه ګاډي کې ایره کړي خو چې څنګه هغه خپل ګاډي وویني چې هغه خو تس نس شوی دی نو غټه صدمه ورته میلو شي چې دا جینۍ ته تپوس وکړي چې دا چا نو هغه الټه په دې جینۍ راسور شي او هغې ته وایي چې روکه شه زما د مخې نه بیا د شپې چې هغه دا خبره خپل مور او پلار ته وکړي نو هغې ورته وایي چې خفه کېږه ما تاله به مونږ نوې ګاډې واخلو خو په دې خبره ارنی له غوسه ورشي د هغه دا خیالي چې زما د ګاډي نه دې ټول نفرت کوي او ورته وایي چې ستاسو د لاسه زما ګاډی تباه شو ولې چې تاسو کور کې نه پرېښودو نو ما پردي ګیراج کې ودرو هغه مور ته بدې ردې ووایي او بیا د کوره وځي هغه په دې شپه راشي ګیراج ته خپل ګاډي له او دا فیصله وکړي چې دا ګاډی به زه واپس هغه شاټ سموم خو لږ ساعت پس چې هغه څه وویني نو د هغه د خپو نه ځمکه وتښتي هغه وویني چې ګاډی په جادو باندې په خپله ټیک کېږي چې کله ګاډی راروغ شي نو دې ډېر زیات خوشحاله شي او هغه ګاډي سره خبرې شروع کی بیا په نیمه شپه مونږ یو موچي نومې هلک وینو کوم چې د هغه بډې غونډه یو خاص چمچۍ هغه د روډ په منځ یو ټرک ودرئ او هغه لوټ کوي چې اچانک هغه د لرې نه د یو ګاډي اواز واوري هغه چې وویني نو هغه هماغه سور ګاډي وي او هغه بالکل د نوې په شان روغ شوي دې سوچ کوي چې جوړې ارني ته پته ولګېده چې دا ګاډی مونږ خراب کړی نو دې د هغه نه معافي غواړي چې یکدم د ګاډي هیډ لایټس کولو شي او هغه تیزۍ سره د هلک پسې را روان شي موچي د ځان د بچ کولو دپاره د هغه ګاډي نه وتښتي او د هغه روډ نه بل طرف ته لاړ شي دې دا سوچ کوي چې زه خلاص شوم تی خو دې کې هغه ګاډی بیا راښکاره شي او ده پسې شي اوس موچي د هغه نه وتښتي او یو پخوانی ویر هاوس ته ووړي خو دا ګاډی هم پرېږدي نه او ورپسې راشي اخر موچي یو ځای کې پسو شي او دا ګاډی یې ګیر کي او اوس هغه سره د تېښتې یو لار هم نه موچي خپل چاقو راوباسي او ارني له دمکي ورکي خو دا ګاډی په زور هغه ځای کې وردن نه شي او دا موچي هلک چخنه کي بیا په سبا باندې ارني ډینس له راغلي او هغه ته د موچي د مرګ باره کې ووایي ډینس په دې خبره ډېر حیرانه شي چې ګاډی دومره تس نس شو نو بیا دومره زر څنګه ټیک شو خو ارني ورلته جواب ورنه کي او د هلته نه لاړ شي بهر یو پولیس افسر هغه له ملاقات له راشي او ورته وایي چې زه به هغه کسان زر را پیدا کم چا چې ستا ګاډی تباه کړی و او دا م ورته وایي چې د موچي د قتل کیس هم ما سره دی ارني ورته وایي چې د موچي د قتل باره کې ما ته څه معلومات نشته خو وایي چې زه په دې خبره ډېر خوشحاله یم په دې خبره د دې پولیس په ده باندې شک پیدا شي هغه ارني ته وایي چې ستا هغه جینۍ په دې خبره ګواهي ورکوي چې دا ګاډی مکمل تس نس شوی او بیا یکدم روغ شو په دې خبره ارني د هغه ځای نه غلی شان خپې سپکې کي بیا هغه دې جینۍ ته رنګ وکړي او وایي ما سره میلاو شه نو هغه ورته انکار وکړي په دې ارني له ډېره غوسه ورشي دې خو هغه بډي هلک او د هغه بل غونډه ملګری د یو مال نه سودا واخلي او بیا ګاډي کې رواني په لاره یو بل ګاډی هغې پسې را رواني نو بډې ګاډی ودرئ چې آیا موږ پسې څوک شوي دي د هیډ لایټس د وجې ورته څه نه ښکاري هغه خپل ګاډی په ریورس ولګوي نو هغه بل ګاډی په ریورس روان شي بیا دته پته ولګي چې دا خو هغه کرسټین سور ګاډی دی بس بډې ګاډي له خپه ورکي او سیده یو پټرول پمپ ته لاړ شي کم ځای کې چې د ده بل ملګری هم کار کوي هغه د اوسپنې یو پیپ راواخلي چې اوس به زه ده سره پوه شم خو کرسټین هلته ډېر تیزۍ سره راشي او سیده د بډې په ګاډي کې ورننوځي او د هغه ګاډي ټول چت پیت کي
د بډي دا خیالي چې ارني په ګاډي کې دننه ناست دی نو هغه ورته وایي که دومره نرې بار راوځه نو دا ګاډي یوه پیره بیا د بډي په ګاډي باندې ورشي او سیده یې هغه مصریخانې ته وردننه کي او دې دوران کې د بډي هغه ملګري پکې وچکوي او مړ کي د بډي د ګاډي نه پټرول تویدل شروع شي او په هغه باندې اور هم ولګي لږ ساعت پس په هغه ګیراج کې غټه دماکه وشي چې بډي دا وویني نو د هغه ځای نه وتښتي خو دې خوا په کرسټین باندې اور لګېدلي او بیا هم په بډي پسې شي اخر کار دی هغه بډي هم وچکوي او په هغه باندې اور ولګي او مړ شي لږ ساعت پس د هغه ګیراج مشر وویني چې یو ګاډی ګیراج ته رادننه کېږي هغه چې وویني نو کرسټین ټول سوځېدلي او دننه راشي هغه حیران شي چې ارني خو بل ګاډي ټیک کېدو له تللی دی بیا ګاډي کې څوک دي نو هغه خپل ټوپک راواخلي او دا ګاډي چک کولو له راشي هغه د دروازې کولولو کوشش وکړي نو لاس یې وسوځي نو بیا په کپړه باندې هغه دروازه کولو کړي چې وګوري نو ګاډي کې دننه څوک نه وي دې ټایم کې د هغه دماغ کار پرېږدي بس هغه پخپله په هغه ګاډي کې دننه کیني او دا د ده غټه غلطي وي ولې چې کرسټین یو ګواه هم نه پرېږدي اچانک د هغه ګاډي دروازه را بنده شي او لاک شي او بیا د هغه سړي دا سیټ په ډیشبورډ کې ورننوځي او دا سړی پکې وچکوي او مړ کي په سبا باندې چې ارني ګیراج ته راشي نو وویني چې ګیراج ته بلا شي پولیس راغلي دی هلته هغه افسر سره ملو شي نو پته ورته ولګي چې ستا ګاډي کې د ګیراج د مالک لاش پروت دی ارني هغه ته وایي چې ماته د دې باره کې هېڅ پته نشته خو هغه ته اندازه وي چې دا هر څه دا ګاډي کوي دې خوا چې ډینس د هسپتال نه کور ته راشي نو هغه جینۍ ورته کال وکړي چې زه تا سره ملاوېدل غواړم بیا دا جینۍ د ډینس کور ته راشي او هغه ته وایي چې ارني د دې ګاډي په کنټرول کې دی او هغه په دې ګاډي پسې پاګل دی ډینس ورته وایي چې ټیک ده خو ارني په خپله غلط هلک نه دی خو دې ګاډي ده له دماغ ګډوډ کړي نو بیا به د دې ګاډي غم کول غواړي دې نه بعد دا جینۍ خپل کور ته ځي نو دا وویني چې په ډینس پسې کور ته ارني راشي او ورته وایي چې راځه چکر وخو او دې وخت کې هم د ارني د خبرو انداز ټیک نه وي اچانک هغه ډېر تیز رفتارۍ سره روان شي او بیا هغه سټیرنګ هم پرېږدي دې سره ډینس ډېر پریشانه شي او هغه ته وایي چې دا ته څه کې نو ارني ده ته وایي چې زما او د دې ګاډي منځ کې څوک هم نشي راتلی او وایي زما په دې ګاډي ډېر اعتماد دی دا ثابتولو دپاره هغه ګاډي د روډ په الټه سایډ په فل سپیډ کې او دغه دوران کې مخې له بل ګاډي راشي او دې ته لږ ځای کې بچ شي ډینس چې د ارني دا پاګلپن وویني نو په بله ورځ د دې ګاډي په بانټ باندې ارني ته ولیکي چې بېګاله به ګیراج کې ملاقات کوو چې شپه شي نو ډینس او دا جینۍ په ګیراج کې د ارني انتظار کوي خو ارني را نشي نو هغې دواړه په یو ایکسکیویټر کې کینی او هغه دننه ورکشاپ ته راولي د دې دا پلاني چې دا جینۍ به دننه اپس کې ناسته وي او چې څنګه ارني راشي نو دا به دروازې بندې کړي ډینس به د موکې نه پیدا واخلي او دا ګاډی به په دې بولډیزر تباه کړي خو چې څنګه دا جینۍ اپس طرف ته روانه شي نو دا ګاډی هلته مخکې نه چېرته پټ ولاړي نو هغه هیډ لایټس ولګوي او دې جینۍ پسې راخطا شي دا جینۍ جمپ ووهي او برسه پسې ځوړنده شي نو په دې چل ځان بچ کړي خو دا ګاډی بیا هم نه پرېږدي او واپس ورپسې راتاو شي بیا ډینس ایکسکیویټر راولي او دې جینۍ له یې مخې ته ودروي چې د هغه ګاډي نه دا بچي بیا دا ګاډی د ورکشاپ بل طرف ته لاړ شي نو دې خوا ورپسې ډینس هم الټه طرف ته ورشي اوس دواړه ګاډي یو بل ته مخامخ شي او بیا دې ته پته ولګي چې دا ګاډی اوس یوازې نه دی بلکې اوس ورسره ارني هم ملګری دی اوس ارني مکمل د ګاډي په کنټرول کې ګاډی هیډ لایټس ولګوي او ځان په خپله ټیک کړي دې خوا ایکسکیویټر هم کار پرېږدي او ډینس د ټیکولو کوشش کوي دا ګاډی د موکې نه پیدا واخلي او د جینۍ پسې اپس ته ورشي خو د هغه مضبوط ګزار د وجې ارني په مخامخ شیشه د ګاډي نه راوځي نو چې دا جینۍ څنګه د هغه خواله راشي نو ارني دا جینۍ راونیسي خو دغه ټایم د هغه خېټه کې د شیشې غټه ټوکړه ورغلي ارني د مرګ په وخت په خپل ګاډي باندې لاس ووهي او بیا مړ شي دا جینۍ هلته نه وتښتي خو دا ګاډی بدلا اخیستو دپاره ریورس ګیر ولګوي او چې څنګه دا جینۍ چکوي نو هغه ترې ځان بچ کړي او دا ګاډی پیلر له ورشي او په هغې کې ونښلي ډینس دې موکې نه پیدا واخلي او ګاډي پسې بولډیزر ورولي او ویې چکوي خو ګاډي ته پسې چل ځان خلاص کړي او بیا هغه جینۍ پسې ورشي خو ډینس بیا راشي او د ایکسکیویټر په هغه پنجه یې د شاته نه راچیت کړي دې سره د هغه پاګل ګاډي طاقت لږ راکم شي دا جینۍ زر ایکسکیویټر ته وخیږي خو دې خوا دا ګاډی واپس ځان سم کړي بس ډینس بولډیزر سټارټ کړي او په دې ګاډي یې وروخیږي دا ګاډی اوس هم ځان بچ کوي خو بس ډینس یې مکمل تباه کړي په سبا باندې کباړخانه کې ډینس ملو شي هغه پولیس افسر سره هلته دې وویني چې دا ګاډی مکمل ټیمان شوي دی خو چې دې څنګه هلته نه لاړ شي نو بیا مونږ وینو چې د دې ګاډي یو پرده د خپل ځای نه وخوځي د دې نه دا معلومه شوه چې دا شیطاني ګاډی اوس هم ژوندی دی او دې به ځان واپس روغی ګرانو کتونکو کو ویډیو هم خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډېره مننه